نن د ډېرې مودې پس مې کور ته راغله وایي څنګه یې نن د ډېرې مودې پس مې کور ته راغله وایي څنګه یې ما ویل چې ښه یم شکریا خو ما ونه پېژندې ویل یې چې ښه ډېر سوچ پې وکړه ستا جانان به یمه د ستا د زړه د ارمانونو نه ارمان به یمه ما ویل چې زه خو په زړګي کې څه ارمان نه لرم څه له راغلي زه ستا په شان جانان نه لرم ته بې پروا یې بې پروا مې جانان نشي کېدی په بېغمۍ سره د مینې ګزران نشي کېدی د زړه د پاسه مې دا څو ترخې خبرې وکړې ویل یې زما خبره هم خو لږه واوره که نه د زړه د پاسه مې دا څو ترخې خبرې وکړې ویل یې زما خبره هم خو لږه واوره که نه اوس زه وړنه یم ګوره پیغله شوې یمه په زنځیرونو د پښتو تړلې شوې یمه د دیدنونو بارانونه غلي شوي دي اوس د ماشومتوب هغه وختونه خو تیر شوي دي اوس وګوره ته هم زلمی شوی ورکوټی خو نه وګوره ته هم زلمی شوی ورکوټی خو نه اوس د عزت خیال مې ساته پښتنه پیغله یمه او زه یې خبرو ته حیران وم ما ویل څه مې وکړل زه یې خبرو ته حیران وم ما ویل څه مې وکړل او تا خو د ګل باندې د غشو ګزارونه وکړل او څومره معصومه ده چې ماته یې د جنګ جواب په مینه راکړو څومره معصومه ده چې ماته یې د جنګ جواب په مینه راکړو چې هیر مې نه یې دا جواب یې په خوله سپینه راکړو په سر یې سمه لوپټه کړه ویلې ځمه درنه که ژوند وفا وکړه نو خیر دی زه به بیا راشمه د مایوسۍ خندا مې وکړه ما ویل بس هیر مې نه کړې ستا نه بغیر راته د خپل ژوندون نیمګړی ښکاري په ډکو سترګو یې راوکتل چې ستا به یمه په ډکو سترګو یې راوکتل چې ستا به یمه څه ده ستا په شان د کلکه په وفا به یمه څه ده ستا په شان د کلکه په وفا به یمه